زما ډېر ګران او مهربان قدردان او مشفق پیر طریقت بادشاہ تصوف رہبر شریعت اعلی حضرت پیر میاں سعادت احمد صاحب ته د ډېر عقیدت ګرځونه څومره ښکلې رهنما دې زما پیرا سبحان الله روحانی پیشوا زما دے زما پیرا سبحان الله ماشاءالله کرامات یہ خاص زنور غنت زلیگی اولیاء کے بادشاہ دے زما پیرا سبحان الله سبحان الله دا کمال جمال صفت باند موصوف دے بے شک لکستور د سبا دے زما پیرا سبحان الله سبحان الله فناما سعادت احمد صاحب یادیگی زان شما رحمت الله علیه مشہور پم یادا دے زما پیرا ماشاء الله سبحان الله سبحان اے الله پناما سعادت احمد صاحب یادیگی رحمت الله علیه مشہور پم یادا دے زما پیرا سبحان الله سبحان الله چپ شاسب مشہور پسم سوان تو زار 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 الله تا پر زندہا غشا دے زما پیرا سبحان الله حکیم صاحب چپ شاسب مشہور پسم سوان تو دا پر زندہا غشا دے زما پیرا ہر یو گفت دا حکمت نا خالی نوی سے پیسے با ماشاءاللہ سبحان اللہ دا لقمان غند دانا دے زما پیرا سبحان اللہ سبحان ہر اللہ یو گفت دا حکمت نا خالی نوی دا لقمان غند دانا دے زما پیرا ماشاءاللہ حکیم صاحب ماشاءاللہ ټول خوونه یې پشان د فقیرانو کې بادشاہ دې زما پیر سبحان اللہ سبحان اللہ ټول خوونه یې پشان د فقیرانو زار شما خو فقیرانو کې بادشاہ دے زما پیرا سبحان اللہ سبحان اللہ زاہد محمد رشیدہ بطل کامیاب یم بجی سے با ماشاءاللہ حکیم ہر صاحب وقت ماتا پدعا دے زما سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ زار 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 اللہ زاہد محمد رشید بطل کامیاب یما ہر وقت ماتا فدعا دے زما پیرا سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ حکیم صاحب مبارک